ته دې خپل شیان راټول کړه. Get your things together. Get your things together. ته ولې چیغې وهې؟ Why are you shouting? Why are you shouting? هر عمل عکس العمل لري. Every action has reaction. Every action has reaction. په کالینه یا په فرش باندې لاړې مه توکه. Don't spit on the carpet. Don't spit on the carpet. لاسونه دې پورته کړه. Put your hands up. Put your hands up. لاسونه دې پورته کړه یا د لاسونه جګ ونیسه یا پورته ونیسه. نن ورځ له کنټروله وتلی یم. Today I'm out of hand. Today I'm out of hand. کاشکي چې هلته زه له تا سره وای. I wish I had been there with you. I wish I had been there with you. ستاسو سپی خوړل کوي. Does your dog bite? Does your dog bite? خولۍ دې په سر کړه. Put your hat on. Put your hat on. Put on ویل کېږي په سر کول یا اغوستله، لکه د جامو اغوستل یا د خولۍ په سر کولو ته هم ویل کېږي. پټ او پوټ آن چې دا پریزل ورب ده، معنی یې ده اغوستل یا په سر کوله. خولۍ دې له سر نه ایسته کړه یا خولۍ دې لرې کړه له سر نه. نو په انګلیسي کې به وایو take up your hat. Take up your hat. پلار دې څنګه ده؟ How is your dad? How is your dad? dad هم پلار ته ویل کېږي. father هم ورته ویل کېږي father. خپل بخت یې په لغته مه وهه یا خپل قسمت یې په لغته مه وهه. Don't push your luck. Don't push your luck. زه ستا جرأت ستایم. I admire your courage. I admire your courage. آیا ستاسو تر اوس هم په خارج کې ده یا بهر ده؟ Is your uncle still abroad? Is your uncle still abroad? abroad معنا بهر یا خارج کې. ملګری دې هم راوله. Bring along your friend. Bring along your friend. خوشحاله یم چې ستاسو غږ اورمه. I'm happy to hear your voice. I'm happy to hear your voice. voice ویل کېږي اواز یا غږ. دا بې مالګې ده یا مالګه نه لري. It is saltless. It is saltless. تیز شه یا چټک شه یا حرکت تیز کړه. نو په انګلیسي کې به وایو speed up. Speed up. قدم په قدم به موږ مخته ځو یا به پرمختګ کوو. By and by we will get promotion. By and by we will get promotion.
تا کار کړی ده یا ستا کار شوی ده. You have been done. You have been done. You have been done. ستا کار شوی ده یعنی تی دوکه کړی. موږ په عمر باندې شک لرو. We have doubt on Umar. We have doubt on Umar. doubt ویل کیږي شک. په doubt کې بی نه تلفظ کیږي، بی سایلنٹ ده. وای وره خو هیروای ما. listen but don't forget. listen but don't forget. دوی جوړه ورونه دي یا دوی غبرګوني ورونه دي. They are twin brothers. They are twin brothers. زه تا ته څومره درکړم یا څومره پیسې درکړم یا څومره یې درکړم. How much do I give you? How much do I give you? دا یو لوی غم و. It was a big grief. It was a big grief. grief ویل کیږي غم. ستا پوزه بهیږي. Your nose is running. Your nose is running. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.